السلام علیکم ګرانو اوریدونکو، نن به مو په کیپا باندې امازون wholesale product find کوو. صحیح ده. او ټولو نه اول به مو لوډ شو کیپا ته. صحیح ده. کیپا ته چې مو لوډ شو، بیا به مو لوډ شو ډیټا ته، اور ڈیٹا نہ وہ لوڈ شو پروڈکٹ فائنڈر. صحیح شو. اب اس کے بعد برو شو ډالتا رنگ بویل کو رنگ ته تاسو سوره ورته او تاسو ورته واشي. صحیح ده. مو 2000 نه 5000 رنگ مو ور کړو. دین علاوه به امازون آوت اف سٹاک او راځه اوسې دته به مو پرایس وچو نیو پرایس به مو ویل کو چې موږ ته دوره پروډکټ د پرایس ولا لګي 25 نه واخله 15 شو پورې 15 نه واخله 15 شو پورې به مو پرایس وچو او دین علاوه راځه نی زره کوزیګا مو به کټګوري سلیکټ کو چې کومې کټګوري کې ته شای او بسل غواړي نو مو به سلیکټ کو هاند میډ پروډکټ و سلیکټ کو. صحیح شو. دا کټګوري مو سلیکټ کا دینا بعد رکوزیګا مو به نیو افر کاونټ کې به ویل کو چې 7 واخله 15 پورې او دین علاوه رکوزیګا مو به تھرد پارٹی سلیکټ کو. صحیح شو. او ویلې دلته مو سب پروډکټ 0 شو نو مو به ته لغونته کټګوري چینج کو چې مو ته پروډکټ راوځي. صحیح شو. نو 0 ځکه سپات ځنه کټګوري کې ځنه بیا سره پروډکټ او بسل ګراوند کوي. ٹھیک ہے. نو مو होमेंट किचन सैलेड को और दादे उता प्रोडक्ट रहुआ तो सही शो कटेगरी मु दोबारा चेंज का और टोल प्रोसेस में आशे थे नो तो कोजेगा मु थर्ड पार्टी सैलेड का और दिन अलावा मु वो जो हमारे डिजिटल ना मार्क्स तक और दिन अलावा नो वेरिएशन बुक हाँ और दिन अलावा वो रखो Kita laos ke bumu aku so da ټول نه bumu mark استکو او سیوا به نو امازون افر ایگزیشن به مارکس. صحیح شو. او اوریدونکو یو بیا ریواین کوم ها سیل رینګ به ورکو امازون به او سیل رینګ به ورکو امازون به آوت اف سٹاک شي او دین علاوه به مو پرایس دلته ورکو شي دی پرایس ولا پروډکټ ته او بسی او دین علاوه رپوزیګا دلته کټګوري به مو سلیکټ کو دلته صحیح شو ته کومه کټګوري سلیکټ کړئ او دین علاوه رپوزیګا دلته بته نیو افر اکاؤنٹ کې به ورکې ته دنیا نه څوره حال ته سیل کوي تقریبا ته اوله پروډکټ راوځي او دین علاوه به تھرد پارٹی سلیکټ کی. صحیح شو. او تھرد پارٹی نه علاوه به ته डिजिटल नंबर अस्ता की दालता उसे नो वेरिएशन पे गई और दिन अलावा बत्ता सवा की ना वो टूल ना वो मार्क्स अस्ता के सिवा नो अमेज़न ऑफर उस बत्ता फाइंड प्रोडक्ट पर दालता क्लिक होगी दा बत्ता था प्रोडक्ट रोबस दा प्रोडक्ट की रोबस दा बत्ता लार्शी दालता पर क्लिक होगी दालता मुदा प्रोडक्ट मिसाल पे तौर पे सुधार तब क्लिक होगी और दाशवा तौता प्रोडक्ट रोबसली एंड कीपा बॉन्ड खाते का. सही शवा. और दिन बाद बया मु एनालिसिस और सही शवी दी एनालिसिस का. सही शवा. तो वीडियो मुखाखवी अन्य चैनल सब्सक्राइब को और वीडियो जा लाइक जरूर भी कोई तो मुला को नो आई मोटो वीडियो सही शवा और चैनल जरूर सब्सक्राइब